فقلار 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 بچی زا او دشلو رازا رازا ایو جما یا بچی دی وانگی ترو پر پلی باد او دی زانه دا وانگا سنگ کلا دا چیو ٹیم نپی جنی دا روٹی ٹیم نپی جنی دا مانز نپی جنی او دق بادی او پس طول روز گرزی دا گورا آغا دی مشلو بی بی دا زکار دی کنا دا پتنگ خوش لیدو یو لس روپے را کن زان لبلا لما سو لس روپے تا خوری خودی بی خوب آسی پا دق بادی او بانی ورکی چر تسپیو نخلی دی وانگی ترو گورا نیشت پیسی میسی بچی ما سرا منی بی بی سال زو ما پتنگ سم خوال گی را که یو لس روپے خیر دی بچی ما سرا یو روپے منیشتو پلار پسی لاش پلار ندی والا زا بابا نو کم زکی دی آغا پڑاک کی نارنج پوسته که خوری یل تلال شا انا زبی بی بابا پسی زبا زبا چی پا مخلی خان زوار پاس تو یو دور وزی دانور نورو لگیت کنا انشاءاللہ دا پوستی کوچ تھی میں بے یو سب بس خرس پے کما انا بابا ترا غلی مڑا تو تی بولے نا دل تم دل نخلاسی بو دا زیر تا چاو خو مڑا بابا نو ما تا تسویلی دی بے میں بی بی سر ما تی پیسی نشتا ما تاوی بابا بلس روپے در کی اے بچے ما سر ام پیسی نشتا خا دا گو رو تا دا چوچ چی کنا نبیا بیا خرس کما بیا برا سر پیسی بی خا اے میں بابا مانا صرف لس روپے دی کنا زان لپی پتنگا لما یو روپے لگا دا کوڑی را اگر آسری نشتا خا مازغم میں مخرابا وا میمے بابا نو دا خصو خوریم نا نو دا سنگ خلکالی پا پیسو ایزوی دا دا خوراک شیدی خوتی پی جنی نتقا مخلی بابا دا سنگ دا خوراک شیدی دا خوما چرتاو نخوالو اے بچی دا پا روجو کیا چا موربت جوڑی دینا پا دیرو شیزولو کی استعمالی گی پا اچار کی اچھے تا دا سن خبری میمے بابا دا اچار او دا روجی خوپی جنما او دا مورا بدا شیز دیا دیا مورا با خواگا بی خا سنگا خواگا بی بابا چینی پکی چی خا خا او اچار تروشی خا اخو پی جنما نیمبو پکی چی نارنج پکی چی مورا بابا را کن لس روپے گنا نیشتا دیو گورا دماغ نما خرابا و نیشتا را سر ولی میں شرمے پوستکی میچی نی خرس کرے گنا ن پیسی را نیشی دیدی پیسی را سری نیشتا زدل دا کم جائے در کما بابا در آگی پینتا زکار دیگا نا بس دسما اوے یو دکان تا بور شم پتنگ برا کی دا خدای دی مر شزا زور شزا بلالم زا بابا دسا زا دماغ میں مخراب آوا یرا خو یو خود دن ان اخلاسی گو سڑی تا اصد پا کمکل انسان باندی اوڑی دی جوزا و تا ایم دا کیون چی خرف میں کم پیسی بزر کم او دی وی نا پیسی را کم پیسی را کم یرا زا ورزا ما چاگا نور پوستکی کم لاس ہوا ما نبیا ورزا ما بازار تا چیسا سودا مودا روڑا مکور لا یوالا انجا خونه دنو السلام علیکم ماما وعلیکم السلام الا ماما دا ډاک بسو دی او دا پنسو پنسو بس دا زما شو ښه پیسې دې روړي دي پیسې خو را سره نشته نو پیسې نشته نو دا دې نشته دا مې ماما راکه نه خیر دی بیا به دې پیسې راوړې دا مړه ماما دې دا تارې دې دا دې نور به شکم دا نن در کوم دا پیسې روړې بیا دې در کوم دا یو ډال به را کړو السلام علیکم وعلیکم السلام ہاں جی سنگے ہم ریڈی پیار کرا چھ تو تو گزاربا تا اس تم نہ مہربانی ہو وڑو لے لگ ڈالو نہ وڑما بس وارے کا سان پکار دی لگ ڈالو نہ سمری دی دا یو 15 دانی ڈنڈول پہ کرا را کا وارے کا ہاں جی پیسے سمری سوئی پیسے خیر ہاں جی پری دے وارے کا پیسے منا پیسے پری دے پتنگ رانی وا
ماشي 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 ارے کوس رگڑا کا کنا مال یار یہ خبرو کہ یو مینڈو ترا کلک شانتی خورا کا کنا صبرو کہ در ہوم کنا یار مالا ما در توی پشری کا گون نالو پشری کا واغ شوسے نہ راکے ورے واجی بہ کتاب ایسی ور کڑی نو تام بہ کی ور کڑی ہو مال ایم لگڑا کا کنا یواز ایتالو دے صبرو کہ لگی لو گون بیا در کو ترا کہ دی خو یار صبر کی یار لگو او قدی یو دین حال او کنا یار مال ارتوی چې مال راکې ان خلې یې استاد لا سرانون خلې زمال لا سوالین ختمه مال ارتوی راکا دا وای ولې کې هلو دا خو دان دی او شی او شی تو ته ګوله بخت را بيدار شو او چې دا چا دی هلو دا جوړ د دوی دی وای زګه کومه چې خولې ډال دین خلاو کنه دوی سیم پچا کړ دی دا څه کار کومه چې دا پتنګ ځان له اخلاصومه تو ته ګوله ورزپی پدې سر ورزما نو ولې یوازې څومره خدای زمان بګی پیسې وي بس کو دا مې یادې بیا به در سره په شریکه باندې کې میکل نه لرم اړو چې وای نه لګو دا ما یادې دین سره نه لرم او شی او شی هله کا دا الک څوک ته ډال پسې ورخیږي څنګه به رانه وړي تر اجازه ورپسې دا چې ورش ورپسې دني تختې وا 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 دا خیره دال لرو ختمه اوس په دا خیره خو خو لی لزومه اوا کارو شو دره کدا ډاډ را کوس کدا زبنګ دی آسی در کوس کا په می دی بس دا ما دا کلو چوکو دا ما سان دا بارا کو ها دا بز کور تولم اوا ویم پایا کی را کوس کا ولی در کوس کنه خپل کار کوي ویم دونه با دیورا مو مچی یاد او ساتی نه نه سرات مو وای او در کوزومه تا کوجه کنا اوس پس کین زی در کوزومه او زال نه بیا تختومه او در کوزومه قبل غیر چی در کوزومه ها او انا کا پقلار را کوز کا وین نشله داړال غوري ام ډیر ستړی شوم اخ ای ویش یو دا را دی ولی وش یو مې دا خو ما نه د شلولې خو مې خو دا ها دا خو سم کار دی په دې خو دا تا مونږ له نه راکو نو زکه دی وش یو مې کوم له غیر کده ما شلولې مې تا ته مونږ وای نه دي سکه سم د بوتو خیر نه جوړو او شیت او شیت دا وینې کا دینګا دینګا دینګا